تر زمونو ویلو چې کدا نننې پرشمې د سیناشنا ون کې ځکه وکونو خوان بونه کې مو ته چې لګ نه ډېر خوان بو کې هغه یو تر زمې په کې چې کاس پاتول کې نن پرشمې وکړو شپې دوی باجې دی او ته بوت په دې خوشکو خوشکو غالو کې پسې ګرځم او تر زمون دي چې پک اینډ ډراپ ولا کور می سٹارټ کړی دا اوس په روخه جام پرشمې بکاو یا غنه بعد به بیا ډراپ کړم دا غدا یو تر زمې خورو وتل دی خیر سره اوس په دې هغه بل پسې ورسو هغه بم ځون سره روخه جوو بوټو کې نو ست غدا غدا روته پرښتہ دوړه تر زمن مې روخه جولو سفر مو جوړي و یونیورسيټي روډ مخله لوړو دي چې ټي ام لو درې دو چې لګي روپی رو بوسو روپی مو رو وخت کله بیا مو خپل سفر بیا جوړي کړل سپین جمعه فور سټریټ لور ور رسیدل ګوډه مو پار کړلو او خلکوم نو سون لګیاو پر شمې کول نشته کولې د سپیشل مول په کې ونه شو کتلې هیڅ مو په کې خوښ نشول او پسې مو وکړل د یو تر زمې مو لګیاو چې نن مو بالکل ناشنا زل بیا مو هغه ځکه در باندې پر شمې کول پر شمې با ایمو وی پاس پاتول کې پاس پاتول کی زکا چیننا آتا کولم پیلا موت پکی فیرنی خوانا دیوا چشی؟ فیرنی میں پکی خوانا دیوا پرنی دی واجی نترز ویرو وستولو اسپاتال لچی پا دیزی که خپر شامی ملوی حالان که محال داسی و چی گیر چو پر مریضان و سرکوم خلق رغالی و اغو پروتو نبوله بلکل خوان نرو خوان خواروک موی چک رلو خویی چی شیمون پک خواخ نشولو نو دی نورتویست اسپاتال نروان شولو پیمز اسپاتال للوڑو خوی ترز امانو ویلو چی نن پر شامی و مو پا اسپاتال که کهو حالان که مولا پک تسپیشل ونشو که تاله خود سالور بجاو شوی وی ایدین بعد پر شامی تیم ختمی دو والاو خوی چی اسی نا چی ندی دین شو ندی سلاو دین شو وې مورخصته و چولې مورخصته و چیکن هانډي مورخصته و خو راک کوینه و سي خو مرګرو ویلو چې چای بالکل نس کوی چایو بځایو بوتل څو مچ بالکل می خو خدا و چاو بوتل په پرشمی کې مون بوتل وڅکل حالانکه پرشمی خو راک کېګم نه خو په زور زور مو خو راک وکړل او په زورونه مو ډاک کړل 2 روپے وخصتي مو یې نه دا انډا دې ټیسټ خو وی پی او بقایا هانډي چولې یا غی ټیسټ بیکار او یا خو ته به چې کده فرج نه وسر خسته وي دا زه ټول لري ریکمند کام چې دی امیر صاحب وای ټرای کو په غټ فیل شو مې امیر صاحب دی وای دی بس دا ولوم مو دی چې کینډ کو کچری تاسو یې مو د ویډیو غونه خو خېږي نو مهرباني وکړئ مو اکاونټ یې ځان سره فالو کو او په کیپشن کې مې دا وړه مارکیټینګ ټیک کړی چې څوک یې ځان سره اډ کول غواړو دې دوه اکاونټونو نام لازمی فالو کو والسلام